أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عثمان ابن أبي العاص رضي الله تعالى عنه أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضع يدك على الذي يألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل سبع مرات: أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. قال: ففعلت فذهب الله ما كان بي. رواه مسلم. داد مسلم شریف حدیث دے، او دا حضرت عثمان ابن ابی العاص رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت دے. حضرت عثمان رضی اللہ فرمائی انہ شکا الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یقیناً دو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا درد شکایت کو چہ ماتا درد محسوسی گی، تکلیف محسوسی گی. فقال لہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے تو فرمائے زع یدک، کی دا لاس پل علی الذی یعلم من جسدک، تا جسم پہ ہغا حصہ باندی چتے درد محسوسے. وقل او بیا او آیا بسم اللہ ثلاثا، درے پیری بسم اللہ او آیا. وقل سبع مرات او او آیا وہ پیری اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر، وہ پیری بیا دا الفاظ او آیا اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر. چه ترجمه ای دادا اعوذ بعزت الله، ز پناه غواړم په عزت د الله سره، و قدرته او دغه په قدرت سره، من شر ما اجدو، د هغه شر او تکلیف نه چې زی بیا موم او محسوسوم، و احاذر او ز تیریږم چې دا درد او دا تکلیف سیوا نشي. قال دیوی ففعلت پس اوم کو دا کار، درے پیرے میں بسم اللہ ویلا، وہ پیرے میں اعوذ بعزت اللہ وقدرته من شر ما اجد واحاذر الفاظ ویلی، او پہا غزی باندے میں لاس کے خودو کم دے تکلیف ہو، نفذهب اللہ ما کا نبی، پس بوت لو اللہ تعالی حق تکلیف کم چی پما باندے ہو. مددین دا معلوم شلا چکل پا یو انسان باندی تکلیفی، پا یو زی باندی دردی، نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام من تا طریقہ او خودلا چی پا اغا زی باندی بلاس کی دی، دری پیری با بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوئے، او بیا با وہ پیری چکم دے دا الفاظ ہوئے اعوذ بعزت اللہ و قدرته من شر ما اجدو و احاذر.